بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د نن ورځې موضوع فیویکن ده په HTML کې. فیویکن څه ته وایي او څنګه یې موږ تاسو په ویب سایټ کې هغه راوړلی سو. کله چې موږ تاسو براوزر کې کوم ویب سایټ خلاصوو غواړو هغه ته ننوځو یا هغه اکسس کو دغه لینک ورکوو. کله چې ویب سایټ خلاص دغه هلته موږ ته د ویب سایټ یو آیکن ښکاري. سیده هر ویب سایټ یو آیکن لري. اوس موږ څنګه کولی شو مثال خپل ویب سایټ جوړو یو آیکن هغه ته ورکو دې ته فیویکن وایي. پروګرام یې الریډي جوړ کړی. راځم په HTML کې د دې یا کله چې ویب سایټ جوړو موږ تاسو څنګه هغه راوړلی سو آیکن. د دې لپاره راځم باډي برخه کې زه یو H1 اخلم، غټ سرلیک اخلم، راځم دې ته لږ سټایل ورکوم چې کلر ورکوم، بلو وایلټ کلر ورکوم. د دې په خوا کې راځم بارډر ورکوم، بارډر ورته لیکم چې یلو گرین او 2px سولیډ. سیده ترڅنګ ورته لیکم پیډینګ ټیکسټ الاین البته سنټر پیډینګ مثال شل پی ایکس بارډر راډیوس هغه دی وي پلس پی ایکس البته. ښه که زه راسم دغه سیو کم فولډر ته راځم دا زه ریلوډ کوم. سیده دا پروګرام ما رن ګورئ ما سره اوس دلته څه نه ښکاري، یوازې هیډینګ ښکاري، بالډر یې مې جوړ کړی. هغه فرض کړئ دا زما ویب سایټ ده، خو دلته ما سره اوس د انټرنیټ علامه ده، کوم آیکن ما سره نه ښکاري. د دې لپاره چې موږ خپل ویب سایټ یو آیکن لري، یو آیکن خپل یو میسیج وړاندې کوي د کمپنۍ لوګو یا بل څه. دې لپاره موږ تاسو راځو په هیډ برخه کې البته دلته ورته لیکو څه شی، دلته موږ لینک کاروو. سیده لینک کاروو او په لینک کې بیا ورته لیکو چې ریل، هلته آیکن ورته لیکم، بیا راځو ورته دلته ورته لیکو چې په آیکن برخه کې موږ ورته لیکو ټایپ ورته مشخص کوو. بیا سیده ریل آیکن مو واخیست، ټایپ مشخص کوو، ورته ټایپ ورته مشخص کوو PNG ده GPG ده که نه، دغه یو تصویر یې موږ سره یا به GPG وي PNG وي. د دې په خوا کې SVG فایل هم کولی شو موږ تاسو آیکن ته راوړو. نو دلته موږ تاسو ورته لیکو مثال ایمیج وي. سیده ایمیج خو ده او د دې په خوا کې موږ سره مثال زه تصویر راوړم هغه GPG وي. وروسته راځم ریل HRF ورته ټاکم او په HRF کې ورته د همغه تصویر چې لوکیشن یا پټ ټاکم. مثال ما سره د ایمیج فولډر کې او هلته بیا یو تصویر ده د ویب ډاټ GPG په نوم باندې انګل بریکټ کلوز کوم، راځم دا سیو کوم. اوس که زه راشم دغه هلته براوزر ته پروګرام ریلوډ کړم، ګورئ ما سره دلته آیکن راغی. سیده که زه راشم دا مګنیفایر کړم، ګورئ ما سره دلته یو آیکن ښکاري. سیده نو د دې آیکن د راوړلو په خاطر باندې موږ کومه طریقه کاروو؟ په HTML کې د هیډ سیکشن په داخل کې لینک په تلو باندې په ریل کې آیکن ورته لیکو، لکه څنګه مو چې CSS کې سټایل شیټ ورته لیک، دلته ټایپ یې مشخص کوو د تصویر چې ایمیج ده او د دې په خوا کې GPG ده PNG ده SVG ده او دغه هغه پات چې کوم ده لاره یې لوکیشن یې هغه یې ورته ټاکو. نو موږ سره کولی شو ویب سایټ کې همغه آیکن دلته وګورو او هغه به موږ په ویب سایټ کې انشاءالله نور ته هم بیا ښکاري. دې طریقې کولی سو فیویکن موږ تاسو په ویب سایټ کې یوز کو او هغه راوړو.